یاره ډیر ظالم گیم دی کنه لګي غونې پیسې او پکې واچو بیا را وریږي ته ګلالا ځي پکې هغه سلویر زره روپیا وګټلې نه یاره دا خو ظالم گیم دی مالم دی موبایل کې واچو چې مونږ هم پیسې وګټو کنه دا سبلیا ملک را پیدا کړی دا مونږ ته مخې کنه چې مونږ هم پیسې وګټو اسیم ځان له دانګې ټوپو ورونو باندې په پوکو مخونه تور کړل لالا ته په دې اوس چرته پوهېږي دا داسې لګ تعلیم غواړي او نو څه شی غواړي نه لالا دادا غدے کنا بیٹنگ دے دیتا بیٹنگ وئی سادہ پختو کی وئی پختو کی وتا سو وئی دادا غی کنا لالا دی کی کشتائی نو پ کشتائی مون شرط لگاو نو چ کشتائی والو زی غ سمرا پ بر لڑ ش نو بس دومرا پیسی او گٹو او چ کشتائی پ کتا لڑا نو بیا نو بس بیا کشتائی ڈوبا پیسی ڈوبی او نو بیٹنگ دیتا سادہ پختو کی جواری وئی تا دا قصدی را زیاده ترکی اونکلا جی جواریم دا مشران را کٹ خپول را رسول او بیادوم را زلاوری جی لابکدی دا یو بل تا تکریرون کوئی تبلیغم بیل شروع کرده نو لالا دا خطول خلق کئیو خلق خو ملیم کئی نو تاسو بسو کوئی سمری شروع کوئی رکر را موبایل دیخوا رکر دوالا پاسی دا قدان دا بلچه او چه تا کئی را جوار ون با گوندو با کوئی تراغی با کور تا نرا دا شب لالا دا غی دو بو خو سبا کی خیری نمبر ده یا ځان سره دغه د نرمبی والی چې تر سو اوبو نمبر نه درغلی تر هغې پکې ګوډو کوي نو راځه یمه په دې مخ مونږ پې کارونه نه کوو چې هلکانو تعلیمونه کړي دي خدای پاک بوله چې د خانو کاري ورکړي هغه ما له سره تعلیم دي د جوارۍ شو که ستاسو کشر تاسو ته وایي چې زه په موبایل پیسې ګټم صرف یو ځل دې دومره تپوس وکړئ چې بچې ته په موبایل کې څه کار کوي په دنیا کې یو داسې کار نشته چې هغه پې د خپل مشران په ساده پښتو کې نشي پوهولی